السلام علیکم دوستانو مشهوره ډانسره علیشه 007 سره ډیر غلط کار وشو او دغه د غلط کار ویډیو ډیره زیاته وایرل شوې ده. که دغه ویډیو تاسو هم کتل غواړئ نو دا ویډیو تر اخره را سره وګورئ. کوم ملګری چې زمونږ د امن ټی وی آفیشل چینل کې نوی دی نو مهرباني وکړئ زمونږ د امن ټی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلې نشان هم ووهئ. دوستانو مشهوره ډانسر او ټیک ټاکره علیشه 007 ټیم په ټیم داسې نازیبه ویډیوګانې وایرل کیږي چې حد یې بالکل پار کړی دی. اوس هم د علیشه یو ډیره نازیبه ویډیو راغلې ده چې تاسو هم وګورئ، حیران به ورته پاتې شئ. دغه خلک د یو څو پیسو دپاره ډېر لاندې روان دي، ځان ته پښتانه وایي، خو چې کارونه یې وګورئ دومره غلط سیټ ته روان دي چې ټول پښتانه یې وشرمولو. داود شاه د یو څو پیسو دپاره خپل آخرت هیر کړی دی. لور یې وګورئ او که ښځه، شپه ورځ په لایو ټیک ټاک باندې پردي هلکانو سره ګپې شپې لګوي او داسې نامناسبه الفاظونه ورسره استعمالوي چې بالکل د اورېدلو قابل نه وي.